نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وخلفاء راشدين کی خلیفہ دوم حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ دے نو دل تمنگا دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ مختصر خند کے حالات زندگی ذکر کو جی حضرت عمر فاروق رضی اللہ دا سو عمر رضی اللہ تعالی عنہ شجر نسب دادا عمر ابن قرط بن رزاح بن عداء ابن کعب دے کعب تا رسیدو سرا دا سلسلہ دا نسب دا حضور صلی اللہ علیہ وسلم سلسلہ نسب سرا یوزے کی دا حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ کنیت ابو حفص او لقب فاروق دے د امام نووی رحمه الله د تحقیق مطابق د حضرت ولادت د واقع فیل نه دیار لسکانه پس وشلو هر جه کې موږ واقع فیل ذکر کوو چې د واقع فیل نه مخکې واقع فیل نه رستو نو د دین مراد هغه واقعه ده کوم چې سورہ فیل کے ذکر شوی دا و انشاءاللہ العزیز التب منگ داغی وضاحتم کو خو مختصر دا چی ابرہا قوم چکل پو خانہ کعبہ بانے حملہ اکڑلا او پاغی باندے طویرن ابابیل کی ذکر دے چی اللہ رب العزت مارغان رو لے گل وارو وارو او دا قوم له شکست ور پرلو دغه واقعي تا واقعي فیل وي یعنی دغه واقعي چې په کم کال شوی دا نو د هغه کال نه مخ کی یا روستو ذکر چې راځي نو دغه په وجه باندې واقعي فیل ذکر کیږي چې واقعي فیل نه مخ کې دا کار او شو واقعي فیل نه روستو دا کار او شو نو د واقعي فیل نه دیار لسکاله پس دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ ولادت او سنگ چی زہبی رحمہ اللہ لکری دی چی پا عمر دا 17 کالا سنچی ہجری نبوی کی پا اسلام مشرف سن او دا باز حضراتو وینا دا چی حضرت عمر فاروق رضی اللہ سن 5 ہجری نبوی کی اسلام روڑن ہاں وقت پوری سلویخت سڑو او یولس زنانو اسلام قبول کرے ہو یعنی دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ دا اسلام روڑل نمخ کی سلویخت سڑو او یولس زنانو اسلام روڑل ہو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ تا دا فاروق لقب اغا واقعی نفس حاصل شو چی دا یو یہودی او دا یو منافق پخپل مینس کی جگڑ آرالا اور دغی منافق نم چکمو آغا بشرو اور پینزم اچھی پارا کی داغی وضاحت ہم راغ لے دے دغا واقعی نبات حضرت عمر فاروق رضی اللہ تا دا فاروق لقب ملو شو اور واقعہ داو چی کله چې دا دوانو اختلافات راغل د یهودی او د بشر منافق نو دا یهودی په حق باندې او دا منافق چې دا د زیاتې کو دی په نه حق دی دوانو چې کوم د خپل منس کې د ډیر بحث او مباحثین بعد نبی علیه الصلاۃ والسلام تخپل فیصله یې وړه او او بعض هم په دې خبره باندې وو چې یهودی ویل چې نبی علیه الصلاۃ والسلام ته به فیصله یې وشو هغه ډیر منصف دی صحیح فیصله به وکړي او یهودی ته دا پته هم وه چې زه په حقه باندې یم نو زما په حق کې به فیصله کوي او دې منافق ته دا پته وه چې زما په حق کې خو به فیصله نه کوي ځکه زه په ناحق یم نو دا مسله ټال مټول کول او چرته کې یو
یهودی عالم ورته یادو چې اغله بلاړو، خو به هر حال د یهودی په ډیر اصرار سره چې نبی علیه الصلاة والسلام له به فیصله یوسو، نو منافق مجبور شلو او غاړه کیښودو نبی علیه الصلاة والسلام له راغلل. نبی علیه الصلاة والسلام چې د دواړو خبرې واورېدلې، نو یهودی چې کوم هغه په حق او نو د هغه په حق کې فیصله وکړه. خو دغه منافق چې کوم نو هغه خو په دې رضا نه و، ځکه چې د هغه په حق کې فیصله ونه شوله. نو هغه سوچ وکړلو چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنه د یهودیانو ډیر سخت خلاف دی، او چې دی ما سره وویني نو پخپله به چې کوم دی نو هغه زما په حق کې فیصله وکړي. نو دوی لاړل حضرت عمر رضی الله تعالی عنه له او ورته ویلي چې زمونږ دا مسله ده، خو په دې کې دغه یهودی ویلي چې مونږه نبی علیه الصلاة والسلام لیدلي وو، هغه زمونږ فیصله وکړله او زما په حق کې وکړله، خو دې نه مني. حضرت عمر رضی الله ته تپوس وکړلو چې دا دې څه وایي، دا رښتیا دي؟ نو دغه منافق چې کوم دی هغه اقرار وکړو چې آو. حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ ورته فرمایل چې زه ستاسو منځ کې اوس فیصله کوم او کور ته ځم او راځم، تاسو کې نه. حضرت عمر رضی الله چې څنګه لاړلو او تورې راوړله او ورته ویلي چې څوک د پیغمبر فیصله نه مني، دا هغه فیصله ده چې دا هغه نه به سر وي او مخې سره چې کوم دی دو دغه منافق نه سر وو. چې په دې باندې دغه خو ډېره اوږده واقعه ده، خو بهرحال په دې باندې بیا دا آیتونه نازل شو: الم تر الی الذین یزعمون انهم آمنوا بما انزل الیک وما انزل من قبلک یریدون ان یتحاکموا الی الطاغوت. چې ترجمه یې دا ده چې آیا تا هغه خلک ونه لیدل چې دعوه کوي چې هغې کتاب باندې هم ایمان لري کوم چې په تا نازل شوی دی، او په هغه کتاب هم چې تا نه مخکې نازل شوی دی، هغې خپلې مقدمې شیطان ته وړل غواړي، حالان کې هغې ته دا حکم شوی چې هغه ونه مني. او دغه رنګې چې کوم دی نو دا د څلورو پنځو آیتونو پورې دغه واقع آیتونه په دې باندې نازل شلو. او حضرت جبریل علیہ السلام راتلو سره ویل عمر د حق او باطل منځ کې فرق کوونکی دی. نو هغه ورځې نه د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ لقب فاروق وګرځېدل، ځکه چې د حق او د باطل په منځ کې فرق همدغه دی چې سړی دغه فرق وکړي چې حق حق وګڼي او باطل باطل وګڼي. او حضرت عمر فاروق رضی الله د حق او د باطل په منځ کې یو لویه فیصله دغه وکړله چې بشر نومې منافق قتل کړلو، چې هغه د حق نه انکار کو او د پیغمبر خدا صلی الله علیه وسلم خبره نه منله. او څوک چې د پیغمبر خبره ونه مني نو دا کافر شو، دا مرتد شو، د مرتد قتل جایز دی. د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنه د بادری د شجاعت او د دلیری ډیر زیات واقعات دي. یوازې د بشر د منافق سر وال نه، که تاسو د هغه په واقعاتو باندې غور وکئ او وګورئ تاریخ، نو تاسو ته به پخپله باندې واضح شي چې د بدر د جنگ نه وروستو د مکی د فتح چې کله تیاری کېدلو په سورې ممتحنه کې د هغې ذکر به راشي ان شاء الله العزیز، هلته به د هغې تفسیر کوو، خو مختصر غونده کې واقعات ته بیانومه. او هغه دا ده چې کله د مکی د فتح تیاری کېدلو، نو نبی علیه الصلاة والسلام دعا وکړله چې یا الله د هغه وخت پورې د مکی خلک د دینه مخبروه، اسنه چې دی هم زمنګ د پاره تیاری وکړي. او نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا خبر راز کې اوساتلو صحابه کې هم مشهور صحابه چې کوم
هغی ته دا واقعا ذکر کړل چې داسې بکو دي د پاره تیارې پکار دی. نور عام اعلان هم نو کړی. پدی کې خاطب ابن ابي بلتعه او داسې صحابي وو چې دا د شام اوسیدونکی وو او دې مکی ته راغلی او په مکه کې اوسیدلو. نو په مکه کې د ده هیڅ قسمه رشته داری نه وه. د دې وجه نه خاطب ابن ابي بلتعه دا سوچ وکړو چې زما اهل عیال په مکه کې پاتې شوی دی او د دې ټولو صحابو خو هلته رشته داری دي. نو که د چا اهل عیال پاتې هم دی نو ورسره چې کوم دی تره ماما وغیره هم پاتې دي. یا پلار کافر دی هجرت نه دی کړی نو هغه هم هلته پاتې دی. که پلار مسلمان شوی هجرت یې کړی زوی کافر دی هغه هلته پاتې دی. نو چې کله په مکه باندې مسلمانان حمله کوي یعنی موږ پرې حمله کوو نو د هر صحابي دا زړه ډاډ دی چې زما اهل و عیال ته به تحفظ میلاوي. خو خاطب ابن ابي بلتعه دا سوچ کوو چې زما اهل و عیال ته به هیڅ قسم تحفظ نه وي ځکه چې زما هیڅوک هلته نشته. نو په دې وجه باندې د خاطب ابن ابي بلتعه دا سوچ چې د مکې مشرکانو ته زه پټ پیغام ولیږم نو هغې سره به په هغې به زما احسان وشو د هغه احسان په بدله کې به هغوی زما د اهل و عیال حفاظت وکړي تحفظ به وکړي. او دا د انسان فطرت دی چې داسې قسم ته وسوسې راځي او د هغې دپاره چې کوم دی نو منصوبې تیاری. په دغه دوران کې خاطب ابن ابي بلتعه دا سوچ چې په څه طریقه باندې به زه دا کار کوم چې زه هغې ته دا پیغام ولیږم. خو په دغه دوران کې د مکې نه یوه ډمه چې سارا نوم و د هغې دا رالله او نبی علیه الصلاة والسلام ته ډېر جړا فریاد وکړلو چې زما رزق زما د اولاد رزق خو په دې کې و چې زه به په ودونو کې چې کوم دی نو ما به تمبل وغږو سرود به مې وغږو او بیا به چې کوم دی په هغې ما داسې پیسې میلاوېدلې او ما به په هغې باندې خپلو بچو کفالت کوو. خو د بدر د جنګ نه وروستو په مکه کې چې کوم دی نو بالکل یو ماتم دی غم دی. او د اوس زمانې غم خو نه دی چې په یو کوڅه کې غم شوي او په بل کې وادۍ او نه د افرادو دومره کثرت و. پخوا به خلکو ډېر ډېر کلونه غم پاللو او ډېره موده به چې کوم دی خلکو نه ودونه کول نه بیا خوشحالیانې مناوخلې چې غم به شوی و په کلونو کلونو باندې ځکه د افرادو کمی و. او بیا د بدر په جنګ کې اویا کسان چې کوم دی نو مړه شوي وو چې دې یو لوی ماتم ساز کړی و. نو ودونه پرېښودلی شوي وو او د دې هغه د رزق د بچو د کفالت کار قرآن شوی و. نو نبی علیه الصلاة والسلام ته جړا او فریاد وکړل. نبی علیه الصلاة والسلام بنو هاشم قبیلې ته وویلې چې تاسو د دې سره سه امداد وکړئ او هغې د خپل وس مطابق هغې سه امداد وکړلو او هغه روانه شوه. خاطب ابن ابي بلتعه دغه وخت کې یو خط لیکلی و د مکې سردارانو ته چې دا راز یې پکې اوټ کړی و چې مسلمانان تیاری کوي په مکه باندې به حمله کوي. نو دغه وخت کې دغه زنانه نه یې دا خط ورکړو او هغه روانه شوه. نبی علیه الصلاة والسلام ته جبرئیل امین راغی او د الله تعالی پیغام یې راوړو چې دغه شان ته کې راز اوټ کېدو والا دی. نبی علیه الصلاة والسلام حضرت علی رضی الله او یو بل صحابي چې د هغه نوم زما د ذهن نه دې وخت کې ووتو هغې ورسره کړلو او په یو تیز رفتار اس باندې ورپسې روان شو. روضه خاخ یو مقام دی چې هلته یې دغه
خزا لاندې کړل او هغې ته یې وویل چې خط راواله. هغې ډېر انکار وکړل، خو بهرحال د حضرت علي رضی الله تعالی عنه وینا دا وه چې د الله نبی دروغ نه وایي، چرته دروغ نه دي ویلي، او چې موږ یې تا پسې راولېږلو دا څیز یقینا تا سره دی، په هر حالت چې موږ به ستا نه دا خط اخلو، که په دې کې ستا تلاشي ولې نه، خو خط به موږ ستا نه اخلو. نو ښه دا ده چې ته دا خط موږ له پخپله راکړي. نو هغې په پرتوب کې جیب کړی او هغې ته یې لاس کړو او دغه خط یې راوویستو او حضرت علي رضی الله تعالی عنه له ورکو. حضرت علي رضی الله چې کله راغی واپس او نبی علیه الصلاة والسلام ته خط ورکړلو، خط وکتلی شو چې دا د خاطب ابن ابي بلتعه نه دی، د طرف نه دی. نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنه فورا وویل چې اے د الله رسول صلی الله علیه وسلم، د مسلمانانو سقدداری کړې ده، لہذا ما ته حکم وکړه چې زه دا سمو. نبی علیه الصلاة والسلام ورته وویل صبر وکړه چې موږ ډېر وغواړو د نه تپوس وکړو چې دې څه وایي او د ده څه مقصد و. حضرت حاتم ابن ابي بلتعه رضی الله چې کله راوغوښتو او هغه نه تپوسونه وکړل، نو هغه هم دا ریزن پیش کړلو چې زما اولاد هلته کې داسې دی چې څوک کفیل د هغې نشته ما سوای د الله نه، او د دې ټولو صحابو هلته چې اهل عیال پاتې دي نو خپل خپلوان ورسره هم پاتې دي، نو ما د دې وجې نه دا کار وکړلو. او باقي پاتې شول دا چې د شکست خبره ده، د هغې د تیاری خبره تاسو کوئ. نو دا چې کله موږ د صلح حدیبیې نه راواپس کېدلو، نو الله تعالی زمون سره وعده کړې ده انا فتحنا لک فتحا مبینا کې چې د مکې فتح ستاسو دپاره ده. نو چې الله تعالی زمون دپاره فتح لیکلې ده، نو که هر څومره رازونه اوچي او هر څومره هغې تیاری یو کې، خو د الله تعالی خبره د روح کېدی نه شي، دا فتح زمون ده، دا زما یقین دی او دا زما ایمان دی. نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنه بیا اصرار وکړو او ویلې چې اے د الله رسول صلی الله علیه وسلم، ما ته حکم وکا چې زه د ده دا سر ووایم، د مسلمانانو سقدداری کړې ده. نبی علیه الصلاة والسلام ورته وفرمایل عمره، دا بدری صحابه نه دي، د بدری صحابه په باره کې خو په دنیا کې دي ته د جنت بشارت الله رب العزت ورکړی دی، نو دا بدری صحابه خو جنتیان دي او دې بدری صحابه دی، نو ته د یو جنتی سر څنګه واخې. په دې باندې حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ د سترګو نه اوښکې روانې شوې او خپلې تورې واپس چې کوم دی په قاش کې کېښودلې. د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ جلال، دلیری، بہادری، شجاعت، دا د دې ګڼ واقعات دي. صلح حدیبی په مقام کې چې کله صلح کېدله، نو ټولې خبرې چې کوم دی د کافر ومنلې شو، ځکه چې شروع په دې باندې کېدله چې نبی علیه الصلاة والسلام بسم الله الرحمن الرحیم ولیکلو، نو د مکې سردارانو ویل نه، بسم الله هم ولیکي، بلکه بسم الله تول منات ولیکي. هغه خپل بسم الله کوم چې د بوتانو په نوم باندې د یو کار آغاز او شروع به کو، نبی علیه الصلاة والسلام ورته فرمایل چې نه، دا خو ظلم دی، دا خو شرک دی، او موږ خو د دینه انکار کړی دی، موږ خو په دې خپل وطن پریښی دی. نو بیا فیصله په دې باندې وشوله چې بسم الله هم وولي، چې اللهم لفظ مشترک دی، الله ته هم ویلی شي او د چاچا عبادت بچی د چاچا عبادت کیږي هغې ته ویلی شي. د مسلمانانو دپاره اللهم لفظ نه مراد الله دی، د مشرکانو د اللهم د لفظ نه مراد د هغې بوتان دي. او دا ټول فیصلې چې کوم دی د مشرکانو منلی شوې چې تاسو به اوس واپس کیږئ او عمره به نه کوئ، او بیا دپاره چې عمرې له راځي تاسو بتورې نه راوړئ، دا ټولې خبرې چې د هغې کله ومنلی شوې، نو یو یو خبره به چې منلی کېدله، نو حضرت عمر رضی الله تعالی عنه به د غصې نه بالکل ډیر زیات ګډوډو، او نبی علیه الصلاة والسلام ته به ویل مه منه.
مطلب دا چې موږ سره جهاد کوو، موږ سره جنگ کوو، او د دې خبرې موږ نشو منلې. خو بهرحال نبی علیه الصلاۃ والسلام د دغه مصلحت په وجه باندې داغی هغه خبرې ومنلې. واپسې کې انا فتحنا لک فتحا مبینا صورت نازل شلو چې دې تبای کې خوشخبری و اورولې شله چې مکه فتح به مستا شي. بهرحال د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ خبرم کوله چې ډیر دلیر بہادر او شجاع انسانو، هر ځای کې چې کوم دینو د بہادرۍ نه کار اغستې دي. او دو د حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ دو اسلام دروړلو وجه هم دغه وه. عن ابن عباس رضی الله تعالی عنہ عن النبی صلی الله علیه وسلم قال: اللهم عز الاسلام بابی جهل ابن هشام او بعمر ابن الخطاب، فاصبح عمر فغدا على النبی صلی الله علیه وسلم ثم صلى في المسجد ظاهرا، رواه احمد والترمذی. حضرت ابن عباس رضی الله تعالی عنہ د نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے روایت کی دیوی چی نبی علیہ الصلوۃ والسلام دعا وغوښتله چې اے خدایا، اسلام لا عزت او قوت او طاقت ورکی په دوو سړو کې په یو باندې، چې یو ابو جهل ابن هشام دی او بل عمر ابن خطاب دی. چې سحر شو نو عمر رضی الله تعالی عنہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته راغه او اسلام یې راوړ. ثم صلى في المسجد او بیای دو رکعت منځ وکړو په جمعات. او د دې واقعه هم دغه ده چې حضرت عمر رضی الله څنګه په اسلام مشرف شو. د دې تفصیل یو روایت کې چې ابو حاکم عبدالله دلائل النبوه کې نقل کړی دی، حضرت عبدالله ابن عباس رضی الله داسې بیانوي چې یو ځل ابو جهل اعلان وکړو کوم سړی چې محمد قتل کړي هغه ته به انعام کې سل اوښې او هزار چاندی کی ورکوم. عمر دی او ریدو سر وویل چې دا کار به زه وکړم او په دې کې به بالکل تاخیر نه کوم. عمر هلته نه پاسېدو او روان شو. لاره کې یو سړي سره یو دی شو، هغه دې تپوس وکړو خیر خدای چېرته د تلو اراده ده؟ عمر جواب ورکړو محمد طرف ته ځم او اراده ده زما دا چې نن د هغې کار تمام کړم. دغه سړي ورته وویل چې ته خو محمد قتلې، خو آیا تا ته د هغه جانثار ملګري او د هغه هغه قبیله نه ده معلومه؟ تا به ژوندی پرېږدي؟ نو هغه ورته وویلې عمر چې ولې تا هم دین بدل کړی دی، ته مسلمان شوې چې ته ما ته د هغه د طرفداري خبرې کې. عمر رضی الله ورته وویل چې معلومیږي چې تا هم خپل مذهب بدل کړی دی. هر کله چې ته د بني هاشم د انتقام د بدل اخیستو نه یریدو سره ما د محمد د قتل نه منع کړي. هغه سړي ورته وویل دې نه زیاته خطرناکه خبره تا ته دا ښیم چې ستا خور او اوخي خپل زوړ مذهب پرېښی او محمد صلی الله علیه وسلم سره یو ځای شوي دي. دې اورېدو سره عمر د خپل خور کور ته روان شو. هلته چې ورسېدو نو هغه وخت د هغه خور کور کې دننه د قرآن کریم تلاوت کې مشغوله وه او سورې طه لوستله. عمر لږ وخت په دروازه ودرېدو سره د هغې تلاوت یې واورېدله. بیا دروازه یې وټکوله. کوم وخت چې دننه داخل شو نو خور لیدو سره یې تپوس دی وکړو د لوستو دا آواز څنګه راتلو. خور ورته پوره خبره وکړله او په هغې واضحه کړه چې موږ د زړه صدق سره مسلمانان شوي یو. اوس که ته یا بل څوک هر څومره سختي را سره وکړي، کوم دین چې موږ قبول کړی دی د هغې نه موږ نه دستبردار کیږو. عمر دپاره دا صورتحال انتخابي پریشان کونو. یو طرف ته خو هغه د خور او اوخي وهلو باندې مجبور کړلو، دویم طرف ته خپله د هغه جون کې راتلونکي انقلاب د هغه دل او دماغ باندې اثر کړی و. دې اضطرابي حالت کې ټوله شپه مبتلا و. اخوا شپه کې د هغه خور او اوخي د معمول مطابق پاسېدل او عبادت خداوندی او تلاوت قرآن کریم کې مشغول و. هغوی سورة طه ما انزلنا علیک القرآن لتشقى، دا طه چې کوم دی موږ په تا قرآن مجید دې لپاره نه دی نازل کړی چې ته تکلیف اوچت کړي. دې نه یې لوستل شروع کړل. اوس عمر نه اونشوا
دا سی معلومه شو چې د قران کریم تلاوت هغه आवाज د هغه روح اخیری تور سره هغه تیار کړی دی. د کلام الله ابدی صداقت د هغه پزړه او دماغ ورشوي او ډیر به تابعی سره ویل راوړه دا کتاب ما تراکا چې زه هم لوس شروع کوم. خور محسوس کړی چې د ورور سخت زړه چې کفر او شرک کانه جو کړه و ورو ورو لیکيږي نرمیږي خدایي आवाज طرف ته متوجي کیږي. ناغي ورته ویل دا شنشي کېده دا مقدس کتاب خو صرف پاکیزه خلق مسا کولې شي. نو عمر غسل وکړو پاک شو کلام الله الهاس کې اخستو سره کېناستلو. هر کله چې سوره طه نه لستل شروع کړل او دې آیت ته ورسېدو چې لا اله الا هو له الاسماء الحسنى الله داسې دی چې داغه نه سوا بل څوک معبود نشته داغه خو نمونه دي دې ته راورسېدلو. نو بې اختیار یې ویل بار خدایا بلا شبه ته د عبادت لایق استانه علاوه بل هیڅوک نشته چې هغه معبود جوړ کړی شوی دی. اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله. بیا هغه ټوله شپه دغسې د پویخه تېره کړله چې لږ لږ ساعت پس به یې داسې نارې وهلې چې سحر شو. نو خباب ابن ارت رضی اللہ چې هغه کور کې د مخکې د موجودو او د عمر د اخرېدو سره چرته پټ شوی و اوس چې هغه ولیدل چې د عمر دنیا بدله شوه د کفر او شرک تیاره ته لرې شوه او د اسلام رڼا د هغه وجود ځلولی دی. د عمر رضی الله تعالی عنہ راغی او ورته وویلې عمر مبارک دی الله تعالی ته خپل دین اسلام سره سرفراز کړلې. شاید تا ته معلومه نه ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ټول شپه ویښ پاتې کېدو سره دې دعا کې تیره کړې ده چې الهي ابو جهل یا عمر ابن خطاب په ذریعه اسلام سر بلند او غالب کې زه خدا ګڼم چې دا د حضور صلی الله علیه وسلم دعا وه ستا د قبول اسلام پیشخیمه جوړه شوې ده. دې نه پس عمر رضی الله توره غاړه کې اچولو سره د حضور صلی الله علیه وسلم قیامګاه یعنی دار ارقم طرف روان شلو. هلته چې ورسېدلو نو نبی علیه الصلاة والسلام بنفس نفیس بهر ته تشریف راوړلو سره دا غا استقبال وکړو او دعوت اسلام ورته پیش کړلو. عمره او دی وتی عمره باطل معبودان پر خودو سره د الله واحد او دشل سرخ کده کا سرخروی دی کې دا چې اسلام قبول کړي کړي تا باندې باندې دنیا او آخرت هغه عذاب نازل شي کوم چې ولید ابن مغیره باندې نازل شو. عمر دا پرجلال آواز رسالت او ریدو سره پر پیدو شو توره د لاس نه وګرځیدا او به ساخت د جبې نه قوت اشهد ان لا اله الا الله وان محمد رسول الله. او بیا هغه عمر رضی الله عنه هر کله چې مون دلات او عزا پرستش غرونو او وادو کې په سرګند کولو نو دا څنګه کېدی شي چې د الله عبادت دې مونږ یېرې سره په پټه کړو. نو قسم په خدای نن نه پس به د الله عبادت مونږ هیڅکله په پټه نه کړو. دې نه پس عمر رضی الله تمام مسلمانانو خطو سره کعبه اقدس ته ورسېدو او هلته علی الاعلان مونځ او عبادت وکړو او دغسې الله تعالی د حضرت عمر رضی الله په ذریعه اسلام ته طاقت او شوکت ورکړلو. بہرحال دا د حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ مختصر غونده کې واقعا دا نور خدای ډیر جات بہادری واقعات موجود دي خود ته چکم دینو مختصرا منګه د حضرت عمر رضی اللہ خلیفہ دوم دغه واقعات ذکر کړل. وما علینا الا البلاغ والسلام.